Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Let's start with the name of Allah, who is the most merciful, compassionate and almighty. First of all, thanks from Allah for everything in our life, good and bad. Some were blessings and some were lessons. د بخون کې سختن تعالی په سپیشلی نامه سلامونه او نیکی هیله ګرانو زده کوونکو ستاسو ټولو د روغتیا په هیله او تاسو ته هم ښه راغلاست وایم زده کوونکو په خیر راغلی یې هو په خیر راغلو Welcome back to your English class. خپل انګلیسي صنف ته بیا هم ښه راغلاست. Today we are going to study the second lesson of grade 9. نن ورځ موږ د نهم ټولګي دوهم لوست لولو. هغه هم زموږ عنوان دی چې د ډکشنري په اړه معلومات لولو مګر مخکې له هغه نه In the previous lesson we have studied about 3 tenses. په تیر لوست کې موږ د درې زمانو په هکله ولوستل چې هغه درې زمانې لومړی زمانه simple present tense وه چې تعریف هم کړ چې simple present tense in definition it express what actually happens at the present چې په واقعي ډول هغه څه چې ترسره کیږي په اوس مهال کې هغه موږ ته راښیي یا ایکسپرس کوي او د simple present tense کې مهم غوره ټکي چې دي هغه باید زموږ او ستاسو په یاد واوسي هغه د فعل شکل دی چې په simple present کې first form of the verb او helping verb یا کومکی فعلونه هغه بیا do او does چې دې باندې موږ پوه شو جملې مو هم جوړې کړې او تاسو کورنۍ دنده هم درکړل شوې وه چې په دې له تاسو ترسره کړې وي and the second tenses we studied at the previous lesson that was present continuous tense. Present continuous tense, the definition of present continuous tense is shows an action that is going on at the present time. هغه عمل موږ ته راښیي چې د جریان په حالت کې وي د اوس مهال او د present continuous tense اصلي فعل یا main verb first form of the verb plus ing او helping verb هغه SMR ول چې دې ته هم موږ جملې جوړې کړلې او هم ولوستلې درېیمه زمانه هغه simple past tense وه چې تعریف کې داسې ویل کیږي is used to indicate چې راوښیي موږ ته that an action چې یو عمل completed in the past چې تکمیل شوی وي په تیر حالت کې او د دې main verb دوهم حالت د فعل ځان ته اخلي یا second form of the verb او helping verb did و چې په منفي او سواله جملو کې موږ دا کارول دا هغه درس و ګرانو زده کوونکو چې موږ په تیر لوست کې لوستی وو نو په دې چې تاسو کورنۍ دنده هم ترسره کړې وي احمد کورنۍ دنده دې هم ترسره کړې هو استاده زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ نو په دې چې تاسو هم کورنۍ دنده ترسره کړې اوسئ نو in today's lesson we will study 3 sections. The first section is reading. Our bold title is reading. زموږ هغه زخیم هغه غټ عنوان هغه د لوستلو عنوان دی چې په دې کې به موږ عنوان مو دی reading په دې reading کې به موږ د ډکشنري په اړه معلومات حاصل کړو او دومره برخه answering questions دی د بعضې سوالونو چې ستاسو په کتاب کې راغلي د هغوی ته ځواب ورکول چې له تاسو نه زه پوښتم او ځوابونه به هم شنان موږ پیدا کړو and the third section is the skills of dictionary هغه مهارتونه چې یو ډکشنري لري the skills of dictionary هغه مهارتونه چې ډکشنري لري so guys let's start our today's lesson آماده یې ګرانو زده کوونکو are you ready هو استاده so our second lesson is in unit first and in page 4 so the bold title is reading زموږ هغه غټ عنوان reading یا لوستل دی answer the following questions تاسو لاندني سوالونو ته ځواب ورکړئ before you read the skills of dictionary مخکې له دې نه چې تاسو د ډکشنري د مهارتونو په اړه ولولئ answer the following questions لاندې سوالونو ته ځواب پیدا کړئ before you read the skills of dictionary مخکې له دې نه چې تاسو د ډکشنري مهارتونه ولولئ so the first question is do you have a dictionary mean چې آیا تاسو ډکشنري لرئ احمد ډکشنري لرئ ښه وایي موبایل کې لرم ډېر ښه
دا اوله پوښتنه ده. Do you have a dictionary؟ تاسو آیا کومه ډکشنري لرئ؟ او دومه پوښتنه هغه زموږ ده Have you used a dictionary before؟ آیا مخکې له دې نه هم تاسو له ډکشنري نه استفاده کړې، استعمال مو کړی د ډکشنري؟ او درېمه پوښتنه هغه زموږ دا ده Why knowing of the alphabet is important when using a dictionary؟ Why؟ ولې knowing of alphabet د الفابet یا د حروفو په حروفو باندې پوهېدل ولې مهم دي، important دي when using dictionary؟ کله چې تاسو له ډکشنري نه ګټه اخلئ، ګټه پورته کوئ، دا ولې مهمه دي؟ دا ټول هغه پوښتنې دي چې موږ باید په ننني ورځ کې ځواب ورکړو. اول دا چې باید ډکشنري تاسو درلودلې وي او یا هم که نه لرئ پیدا یې کړئ او ورڅخه کار واخلئ. ډکشنري په مختلفو ډولونو باندې وي، لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ نن موږ له ټکنالوژۍ څخه ګټه اخلو، ګټه پورته کوو. نو اوس الکترونیک ډکشنریز او PDF نه، البته تاسو کولی شئ چې فیزیکل ډکشنري هم ولرئ چې ضخیم کتابونه دي. نو مخکې موږ خو د ډکشنري په اړه ډېر ولوستل، راځئ چې د ډکشنري تعریف کړو. ډکشنري څه شی ده؟ ما تاسو ویل یو ضخیم کتاب ده چې لغات په هغه کې شتون لري، خو تعریف یې داسې دی چې A dictionary is a listing of words. یو ډکشنري د لغاتو یو لست دی، لست چې ترتیب باندې لیکل شوي اوسي. In one or more specific languages. In one and more specific languages. په یوې ژبه کې او یا هم په ډېرو مشخصو ژبو کې. Often arranged alphabetically, which may include informations on definitions, usage, pronunciations, translations, and etc. دا هغه لست د لغاتو دی چې په یو مشخصه ژبه کې چې په معمول ډول باندې ارنج شوي دي، یعنی منظم شوي دي alphabetically د حروفو په ترتیب سره. which may include چې ممکن په هغې کې شامل اوسي information on definitions، په تعریفونو باندې معلومات ورکول، د یو لغات تعریف وي په هغې باندې بیرته معلومات ورکوي ډکشنري. یوزج دغه لغات د کار اخیستلو برخه هم شته، پروننسیشن هم وي چې دا ډیره مهمه برخه ده په یو ډکشنري کې چې تلفظ ته وایي پروننسیشن، او ترانسلیشن بیا ترجمې ته وایي، اټسټرا هم، او په دې ډول نور شیان هم وي اټسټرا. د ATC هغه پوره یا مکمل لغت دی. نو دا هغه تعریف و د ډکشنري په اړه. ټول پوه شوئ تاسو د ډکشنري په تعریف باندې؟ اوس زو ستاسو د ریډینګ برخه لولو، ترجمه کوي. هدف دلته دا دی چې تاسو هم د ډکشنري په اړه معلومات حاصل کړئ او هم هغه کوم ټکسټ چې تاسو ته شتون لري هغه ولولئ او وژباړئ، پرې پوه شئ او ریډینګ باندې پوه شئ. نو پیل د هغه ټکسټ چې ستاسو په کتاب کې هم شته او تاسو یې وینئ هم شروع له دې ځای څخه کیږي. وای when you read، کله چې تاسو لولئ، when you read، کله چې تاسو لولئ، you can often guess the meaning of new words. تاسو کولای شئ چې ډېر ځلې یا غالبا حدس ووهئ، guess چې دا فکر کول یا حدس کول ته وایي، حدس ووهئ د نوي لغاتو معنا ته. sometimes ځینې وختونه however هرچند که څه هم you need to use dictionary، تاسو اړتیا پیدا کوئ چې له ډکشنري نه ګټه پورته کړئ یا ګټه واخلئ. in a dictionary، په یوه ډکشنري کې an entry هغه ورودي لغات، entry په اصل کې ورودي ته وایي، خو دلته په ډکشنري کې an entry یعنی هغه کوم لغات چې موږ ډکشنري ته ورکوو یا ډکشنري کې د هغې په اړه معلومات حاصلوو، نو هغه ته انټري وایي چې وروسته به یې هم ولولو. in a dictionary، په یوه ډکشنري کې an entry هغه ورودي لغت gives موږ ته راکوي informations معلومات about a word د یو لغت په اړه، about په اړه. The sample and the descriptions below explain the part of an entry. موږ ته دغه لاندې سمپل یا شکل چې راکول شوی description، دغه توضیحات چې موږ ته راکول شوي دي لاندې کې موږ ته دا را تعریفوي چې د یوې انټري معنا یا شروع شی ده. دلته احمد جان کوم پوښتنه هم لري؟
description څه معنا لري؟ ډېر ښه. description چې دی توضیحاتو ته وایي. تاسو د تصویر کې وینئ یو لغت سرچ شوی دی یعنی پیدا شوی دی. د لغت کې د عکس کې تاسو شپږ شمیرې هم وینئ. لومړی شمیره ده د guide word. guide word یا د لارښود لغت. guide word helps you تاسو سره مرسته کوي. find the word چې تاسو لغت پیدا کړئ. you want چې تاسو یې غواړئ. to look at چې ورته وګورئ. There are two boldface. په دې تصویر کې هم دوه دانې زخیم لغت دي. هغه هم guide word دی یعنی لارښود لغت دی. At the top of each page. د هر صفحې په سر کې دوه لغات دي. The guide word on the right is the last boldfaced entry on the page. هغه د ښي طرف زخیم لغت چې دی تاسو ته ښیي هغه آخري لغت چې سرچ شوی دی. او دومه شمیره کې بیا entry word. The entry word لکه څنګه چې ما تاسو ته وویلې an entry word is the word that you look up in the dictionary. هغه لغت دی چې تاسو ورته ګورئ په ډکشنري کې. entry words are printed in bold. bold یا زخیم وي. they are listed in alphabetical order. په alphabetical ترتیب باندې دا list شوي وي یعنی په ترتیب باندې وي این شروع تر زاید پورې وي. نو دوهمه شمیره چې لکه څنګه چې تاسو وینئ هم هغه entry word دی. ورزو pronunciation. درېمه شمیره چې تاسو ته تیر هم ورکول شوی د discuss لغت دی. مثلا هلته په بل ډول لیکل شوی دی. هغه pronunciation. د pronunciation موږ ته راښیي shows how the word is said چې څنګه یو لغت ووایو. او په آخره کې څلورم پارت چې دی هغه parts of speech دی یا د وینا ډولونه. the part of speech of the entry word د هغه ورودي لغت part of speech لکه for example V stands for verb. V لغت چې دی د verb لپاره دی. مثلا هلته parts of speech کې N د noun لپاره راځي. V د verb لپاره راځي. ADG د adjective لپاره راځي. pronoun لپاره هم ځانته parts of speech دی چې تاسو ته په یو حرف باندې ښیي او هغه هم مشخص دی. لکه څنګه چې تاسو دلته ګورئ مثلا discuss ده. د discuss ترڅنګ هلته بیل شوی په دوه ټکو باندې او بیا ترڅنګ یې وي ده. له هغه نه مخکې د pronunciation حروف دي چې تاسو ته ما مخکې ویلې. دغه وي چې دی د verb یعنی دغه د discuss لغت فعل دی. او پنځمه برخه هغه definition دی. definition یعنی تعریف. the definition gives the meaning of the word. موږ ته د لغت معنا راکوي. مثلا د discuss لغت د definition هم دلته دا دی چې تاسو ته ویلي if people discuss something they talk about it. کله چې کوم خلک discuss یا بحث کوي د یو شي په اړه نو دوی په اړه یې غږیږي. دا هم د discuss تعریف و. نو ګرانو زده کوونکو آخري برخه هغه سنټنس ده. کله چې تاسو یو لغت سرچ کوئ یا یې لټوئ په ډکشنري کې تاسو ته جملې هم راځي. هغه جملې موږ ته ښیي چې دغه لغت څه ډول استعمال شوی. Sometimes sample sentences are given to show how the word is used to or clarify. چې څه ډول استعمالیږي او څه ډول وضاحت پیدا کوي. مثلا تاسو ته لغت هم راغلي لکه let's discuss the questions for exam. راځئ چې بحث وکړو په هغه سوالونو باندې چې امتحان کې راغلي. نو دغه هغه شپږ برخې وې د یو ډکشنري چې ما تاسو ته ولوستلې. په آخره کې تاسو ته وایي چې in addition the above explanation about the use of dictionary په هغه تعریف چې د ډکشنري په استعمال کې موږ تاسو کارولی وو. you need to keep in mind that using a dictionary is a skill. چې د ډکشنري استعمال هم یو مهارت دی او یوازینۍ لاره تاسو باید ډکشنري په سم ډول استعمال کړئ. دلته حامد لاس پورته کړی. حامده پوښتنه لرئ؟ explanation څه معنا لري؟ explanation هم معرفي ته وایي، وضاحت ته وایي. ګرانو زده کوونکو دا هغه مسایل ول چې موږ پرې وغږېدلو. تاسو تصویر کې هم ښه وینئ چې ډکشنري ته یو لغت ورکړل شوی دی او هغه څخه ګټه اخیستل شوې. په آخره کې you have a homework too. So here is two questions. The first question is what is an entry word? ورودي لغت څه شی دی؟ تاسو به توضیح ورکوئ. او دومه پوښتنه مو what is the definition in dictionary? The definition برخه په ډکشنري کې څه شی ده؟ At the end, successful people don't always know the right answer. They just keep moving.
موفق کسان هغه کسان دي چې دوی تل په ځواب باندې نه پوهیږي مګر هم دوام ورکوي. So keep move on. Guys, this was our lesson. Wish you learn a lot from this lesson and goodbye for now. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.